Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Pashto Word Studio. Malgoro په previous class کې مونږ insert tab او insert tab سره related چې کوم tab مونږ سره open شو هغه مونږ ټول ډیسکس کړی. تاسو ته بیا دي چې format tab او سره layout یا design چې کوم tab وو پای کې کوم commands وو هغه مونږ ټول ډیسکس کړی. د دې نه پس next tab د مونږ سره design tab د کې څه داسې formats دي چې هغه مونږ ډیسکس کړو په previous په home tab کې. تاسو دلته نه کتلی شئ چې سټایل کې دا مو ټول ډسکس کړو. څه آپشنز دي کې نوي دي هغه به انشاءالله څه کمانډز دي کې نوي دي هغه به مونږ دې کلاس کې ډسکس کوو. راځو لومبې تیمز ته. تیمز تاسو کتلی شئ چې مونږ کوم تیمز دلته نه سلیکټ کوو د هغې تیمز ریلیټډ مونږ سره مختلف قسمه فارمیټنګ راوځي. دې دپاره مونږ لومبې څه تحریر لیکو. دا تحریر مو انټر کړو او دې نه پس تاسو په دې باندې کوم قسم ډیزاین اپلای کوئ تاسو نه ایزي طریقې سره دی کې ډیزاین اپلای کولی شئ. دا دې کې مختلف قسمه تیمز دي. د دې کلر هم تاسو دلته نه تیمز کلر تاسو او ایډیټینګ دې کې مختلف قسمه ایډیټینګ تاسو دې کې کولی شئ. فرانټ کې تاسو د دې چینجز کولی شئ. د مختلف قسمه د موږ فارمیټس راکړي دي. فرانټ فارمیټس راکړي دي چې دې کې تاسو ټایټل چینجز کولی شئ او د سب ټایټل یا د هیډینګ تاسو دې کې چینجز کولی شئ. دا الریډي موږ پریویس کلاس کې ډسکس کړو. بیا پسې راځو موږ که چېرې تاسو دې کې دا ریسیټ کوئ تاسو دلته نه ریسیټ کولی هم شئ. تیمز کې که چېرې تاسو براوزر نه تاسو سره داسې څه تیمز تاسو ډاونلوډ کړي هغه تاسو انسرټ کوئ دلته نه تاسو هغه اوپن کولی شئ. بیا پسې راځي سیو کرنټ تیمز. که چېرې تاسو داسې څه تیم انسرټ کړه هغه تاسو ځان سره سیو کول غواړئ نو تاسو دلته نه ایزي سیو کولی شئ. ډاکومنټ فارمیټ هم موږ ډسکس کړو. بیا پسې کلر او فونټس هم ډسکس کړو. بیا پسې راځي پیراګراف سټایل. پیراګراف سټایل کې لومړی دی نو پیراګراف سپیس، کمپیکټ، ټایټ، اوپن، ریلیکس او ډبل. تاسو کتلی شئ چې دې کې موږ کرسر موږ چې کوم سایډ ته بوځو د هغې موږ سره چینجز راتلی شي. که چېرې تاسو په لاین منځ کې تاسو سپیس راوستل غواړئ څومره حساب سره تاسو سپیس ایډجسټ کول غواړئ دلته نه تاسو سپیسینګ کولی شئ. که چېرې تاسو کسټم حساب سره تاسو سپیس راولئ دلته نه تاسو سپیسینګ کې تاسو ایډجسټمنټ کولی شئ. ایډیټینګ کې هم کولی شئ. ریکمنډیشن، ریسټرکشن او سی ډیفالټ کې تاسو دې کې چینجز کولی شئ. نه پس دا چې تاسو اوکې کوئ دې کې به مکمل چینجز کیدی شي. موږ به دلته بیا پسې راځو ایفیکټس. که چېرې موږ په یو سټایل باندې په یو تحریر باندې موږ ایفیکټس اپلای کول غواړو نو موږ دلته نه ایفیکټس اپلای کولی شو. انشاءالله دا به موږ په ایکسل کې ایکسل فایل کې موږ ټوټل ډسکس کوو. سیټ ایز ډیفالټ باندې کله موږ کلیک کوو دې کې موږ څه چینجز کړي هغه به موږ واپس بیک شي انډو به شي او خپل چې کوم تحریر موږ سمپل لیکلی دی هغه به موږ سره راشي. بیا پسې نیکسټ دی دې کې دا درې کمانډ ډېر امپورټنټ دي. دې کې د یو واټر مارک، پیج کلر او پیج بارډر. لومړی دی واټر مارک. واټر مارک د څه لپاره یوز کېږي تاسو به کتلی چې تاسو د یا د سکول یا د کالج یا د یونیورسټي څه لیټر پیډ یا د کمپنۍ والا څه لیټر هیډ وي په هغې باندې یو خپل لایټ شیپ کې یو لوګو ورکړي یا داسې څه ټایټل ورکړي نو هغه د دې لپاره یوز کېږي. واټر مارک موږ څنګه یوز کوو دې کې موږ له دې څه آپشن راکړی یو کانفیډینشل. تاسو دلته نه کتلی شئ کانفیډینشل سټریټ هم دی، ډایګنل شیپ کې هم دی، داسې ډو ناټ ډایرکټل شیپ کې هم دی، سټریټ شیپ کې هم دی. تاسو دلته نه دا هم راوستی شئ. که چېرې تاسو دې کې څه چینجز کوئ دلته نه کانفیډینشل هم راوستی شئ. که تاسو خپل څه لوګو دې کې انسرټ کول غواړئ نو کسټم واټر مارک باندې به تاسو کلیک ووئ. دې کې به تاسو سره یو نوی ټیب کولاو شي. دې کې تاسو که چېرې نو واټر مارک ورپسې پیکچر واټر مارک که چېرې پیکچر راوستل غواړئ تاسو څه لوګو راوستل غواړئ ورک آفلاین باندې به کلیک ووئ تاسو سره به دلته پیکچر راشي. لوګو تاسو لوګو راوستل غواړئ دې باندې به تاسو کلیک ووئ دا به تاسو اوکې کوئ. تاسو کتلی شئ چې دلته موږ سره لوګو لایټ کلر کې شو شوه. که چېرې تاسو لوګو شو کول نه غواړئ تاسو دلته څه ټیکسټ لیکل غواړئ دلته به راشئ تاسو به کسټم واټر مارک باندې به کلیک ووئ او ټیکسټ واټر مارک باندې به تاسو کلیک ووئ او دلته به ټیکسټ کې تاسو ورکوئ. مثال په طور پر دلته ما ورکړه MS Office 2021. دا موږ دلته نه په ډایګنل شیپ کې کول غواړو موږ به ډایګنل کوو. هاریزنټل کوو هاریزنټل ډایګنل شیپ دی. دې کې موږ چینجز هم کولی شو د ټیکس او بیا ورپسې د دې کلر هم موږ دلته نه چینج کولی شو. دې کې موږ به ورکړو ریډ کلر. دا موږ دلته نه اپلای کړو او دا چې تاسو وګورئ دلته نه موږ سره ډایګنل شیپ کې زموږ ټیکس واټر مارک راغلی دی.
بیا که دا واټرمارک مو ریموو کول غواړو دلته نه بس سمپل کلیک وو ریموو واټرمارک کوو زموږ واټرمارک به ریموو شي. ورپسې دی پیج کلر. دلته نه تاسو ایزي طریقې سره د پیج کلر تاسو سلیکټ کولی شئ. دې کې یو آپشن دا دی که چېرې تاسو دلته نه پیج کلر سلیکټ کړو بیا رالی تاسو فایل ته او فایل کې تاسو دا پرنټ کړ تاسو کتی شئ چې په پیج باندې زموږ کلر نشته. دا کلر زموږ صرف د سافټ کاپی دپاره دی د هارډ کاپی دپاره نه دی. سافټ کاپی چې موږ سره په کمپیوټر کې کوم پیجز یي پرنټینګ یي هغه به زموږ سافټ کاپی که چېرې موږ هغه پرنټ آوټ کوو موږ پرنټ باندې د هغې پیجز راولو نو هغه به زموږ هارډ کاپی نو دا کلر به زموږ صرف په سافټ کاپی کې موږ ته شو کېږي. سیم حساب سره د پیج بارډر دی. پیج بارډر کې لومړی د ټیکسټ بارډر جدا دی د پیج بارډر جدا دی او شیډینګ جدا دی. بارډر کې لومړی دی موږ سره باکس که چېرې موږ د یو باکس بارډر راولو یا شیډینګ راولو یا 3D راولو دلته نه تاسو د هغې بارډر تاسو راوستی شئ. که چېرې پیج بارډر راولو دلته نه تاسو پیج بارډر ایزي طریقې سره تاسو سلیکټ کولی شئ. دې کې تاسو مختلف قسمه کلر هم ورکولی شئ. دې کې تاسو ډیزاین هم ورکولی شئ چې تاسو اوکې کوئ تاسو کتی شئ چې دلته موږ سره د پیج بارډر راغلی. که چېرې پیج بارډر په ځای موږ د ټیکسټ بارډر راولو هغې دپاره به موږ دا تاسو کتی شئ چې موږ سره د ټیکسټ بارډر راغلی. دې کې موږ چینجز کوو دې کې به موږ دا چینجز وکړو کلر به موږ د دې یلو کړو او دا به موږ اوکې کړو او دا نان شو د شیډو شو شیډو تاسو دلته نه کتی شئ چې دلته موږ د بارډر شیډو هم دلته نه موږ راوستی شو. بیا پسې تاسو که د سیکشن تاسو چینجز کوئ د سیکشن او سیکشن کې موږ دلته نه چینجز کولی شو. که کسټم کوو کسټم کې موږ دلته نه یو کسټم چینجز دلته نه ایزي طریقې سره کولی شو. دا شو زموږ پیج بیکګراؤنډ چې دې کې پیج کې موږ کوم قسم بیکګراؤنډ سلیکټ کوو موږ بیکګراؤنډ کلر ورکولی شو. دا زموږ سمپل ډیزاین ټایپ شو. بیا پسې نیکسټ راځو موږ لیاوټ ته. لیاوټ دپاره به موږ راځو یو نیو فایل ته نیو فایل به دلته نه موږ اوپن کړو. بیا راځو لیاوټ ټیب ته. لیاوټ ټیب کې دا دی کې د پیج حوالې سره مختلف سیټ اپس دي تاسو پیج حوالې سره دلته سیټ اپ برابرولی شئ. لومړی دی مرجن. مرجن کې تاسو د پیج ټاپ لیفټ رائټ باټم کې تاسو کوم سایز ورکول کوم سپیسینګ ورکول غواړئ یا دلته تاسو ایزي طریقې سره ورکولی شئ. نارمل کې تاسو کتی شئ چې 1 انچ په ټاپ باندې لیفټ باندې 1 انچ سپیس او بیا داسې په باټم او رائټ باندې زموږ 1 انچ سپیس دی. دې کې تاسو 0.5 انچ ورکولی شئ. مختلف دی موږ له فارمیټس راکړي که چېرې تاسو خپل حساب سره دی کې سپیسینګ ورکوئ دلته نه تاسو ایزي طریقې سره سپیسینګ په ټاپ لیفټ او باټم رائټ کې تاسو ورکولی شئ. او دې کې تاسو لینډسکیپ او پورټریټ هم سلیکټ کولی شئ. په لینث وایز تاسو لینډسکیپ او ورټیکل سایز باندې تاسو پورټریټ دې کې سلیکټ کولی شئ. دا موږ دلته نه اوکې کړو. دلته تاسو کتی شئ پورټریټ او لینډسکیپ. دا چې لینډسکیپ باندې وګورئ تاسو کتی شئ چې دا په لینډسکیپ په لینث حساب سره دا زموږ پیج راغلی. که سټریټ موږ راولو دا به موږ پورټریټ کړو. دې نه پس دی پیج سیټ اپ کې سایز کې تاسو مختلف سایزونه دې کې استعمالولی شئ. که چېرې تاسو یو لیټر لیکئ یا چاته چې د نو لیټر هیډ پرنټ کوئ هغې دپاره تاسو څه اپلیکیشن لیکئ نو تاسو لیټر سایز یوز کولی شئ. داسې دې کې لیګل سایز تاسو یوز کولی شئ. دې کې سټیټمنټ سایز تاسو یوز کولی شئ. پسې A4 سایز دی چې دا نارمل سایز دی دا زموږ د اپلیکیشن یا د فارم دپاره موږ یوز کوو. که چېرې انکیس تاسو د خپل حساب سره یو پیپر ایډجسټ کول غواړئ تاسو دلته نه مور پیپر باندې کلیک کوئ. دلته نه تاسو لینث ویډ او هایټ دلته نه تاسو سلیکټ کولی شئ. دلته دې کې تاسو ایډیټینګ هم کولی شئ. لیاوټ هم برابر شي. دا چې اوکې کوئ تاسو سره به دلته پیج لیاوټ برابر شي. یو پسې کالمز دي. که چېرې تاسو دلته موږ یو تحریر لیکو =rand bracket on off enter تاسو کتی شئ دلته نه چې کله موږ کالم باندې کلیک کوو موږ 2 کالم وو دلته نه موږ سره 2 کالم کې یو پیج ډیوایډ شي. که چېرې موږ دلته نه 3 کالم وو تاسو کتی شئ دلته نه موږ سره 3 کالم کې دا پیج موږ سره ډیوایډ شو. یو کالم دا شو سیکنډ کالم دا شو تھرډ کالم دی شو. داسې ورپسې موږ رائټ کالم او بیا ورپسې که چېرې مور کالم تاسو دې کې ایډجسټ کول غواړئ دلته نه تاسو ایزي طریقې سره کالم ایډجسټ کولی شئ. دلته موږ راشو دا به موږ 1 کالم کې. بیا پسې پیج بریک. که چېرې دا پیج بریک الریډي موږ ډسکس کړی یو ځل بیا وو چې کله تحریر تاسو څه ولیکئ تاسو نیکسټ پیج ته تلل غواړئ تاسو پیج بریک باندې کلیک کوئ. پیج بریک چې تاسو آن کړئ تاسو نیکسټ پیج ته دې ته تللی شئ. بیا پسې پیج بریک کې ریپ ټیکس دا الریډي موږ ډسکس کړو په شاتني کلاسونو کې.
next page دینم تاسو next page باندې تللی شئ continuous even page odd page دلته نه تاسو مختلف قسمه pages کې changes کولی شئ د 1 نه 3 ته یا د 3 نه 5 ته یا 5 نه 7 ته نو هغه تاسو دلته نه select کول کچري odd کې تاسو راځئ نو odd کې به تاسو په break کې تاسو odd page select کوئ او نمبر 2 4 هیته راتلی شي easy طریقې سره بیا پسې د next line number کې موږ راځو continuous کې تاسو چې کوم تحریر لیکئ او پسې انټر کوئ تاسو سره به نمبرز به درکئ تاسو دلته نه continuous او restart each page restart each section کچري each section تاسو restart کوئ دلته نه تاسو select کولی شئ بیا پسې د suppress current کچري تاسو یو تحریر تاسو سٹارټ کړی دی او کې تاسو نمبر نو ورکول غواړئ نه کې تاسو هایډ کولی شئ یا ان هایډ کولی شئ دلته موږ دا نون کو دا موږ په خپل ځای پرېږدو نیکسټ کمانډ دی hyphenation کې موږ دا به موږ څنګه اپلای کوو دې لپاره موږ وړاندې یو تحریر لیکو a quick brown fox jumps over the lazy dog دلته نه دا موږ کاپي کړو دا دلته نه موږ کنټرول سی سره کاپي کړو پیس کنټرول وی hyphenation چې کله موږ په دلته اپلای کو اتوماتیک تاسو دلته نه کته شي چې کله موږ سپیس وو او دلته نه موږ یو ورډینګ لیکو انټرنیشنل کانفرنس تاسو دلته نه کته شي چې د یو ورډ چې کوم سپیسینګ دی د یو ورډ کوم ټیکسټ دی هغه سپیس لومړنی لاین کې رااله ورډ ټیکسټ لومړنی لاین کې رااله او باقي سیکنډ لاین ته رااله کو چې دلته نمو د سلیکټ کو او د مو مینوال کو دا دلته نمو سلیکټ کو د مینوال په ځای د مو نون کو تاسو کته شي چې کانفرنس مو سره نوی لاین کې رااله او کچري د مو دلته نه سلیکټ کو او د مو اتوماتیک کو دلته نمو سره دا یو ورډ هاف شو هاف په یو لاین کې رااله هاف بل لاین کې رااله بیا پسې سیم حساب سره انډیکس ته سپیسینګ دی دا مو ویل دي چې موږ یو لیټر مخکې رائټ طرف ته لیفټ طرف ته بوتلی شو ایزي طریقې سره دلته نه کته شي چې د سپیس دا مو نه سلیکټ کو او چې ای مو کو دا زموږ لیفټ رائټ طرف ته ایزي طریقې سره راتلی شي بیا پسې د ټیکسټ موږ بیفور او افټر یو سپیسینګ په یو پیراګراف کې راوستل غواړو دلته نه مو ایزي طریقې سره راوستې شو تاسو دلته نه کته شي چې دې کوم چینجز کولی شو پوزیشن بیا پسې نیکسټ دی ارینج کې پوزیشن ریپ ټیکس برینګ فارورډ سینډ بیک دا الریډي موږ پریویس کلاسونو کې سو پیری ډیسکس کړی نو دې سره زموږ لی آوټ ټیب کلیر شو لی آوټ ټیب ریلیټډ کوم نه داسې څه کمانډ پاتې شوی تاسو ماته کمنټ باکس کې ویل شئ امید ده چې دا ویډیو به تاسو خوښ شوي که چیرې دا ویډیو تاسو خوښ شوي نو دا لایک ضرور کړئ نورو ملګرو سره لازمي شیر کړئ چې کوم ملګري زموږ په دې چینل باندې نوي دي هغه دا چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن پریس کړئ چې ډیلی نوټیفیکیشن تاسو ته ملاویږي السلام علیکم